دی خزی په خپل وجود پورې 120 آیفون تړلې دي او دا خزا د ایرپورټ د چک پوسټ طرف ته روانه ده. ملګرو په نننې ویډیو کې به درته زه هغه هوښیار سمګلران خیم کوم چې په مختلفو طریقو باندې د سمګلینګ کوشش کو، خو ولې د کسټم اهلکارانو هغوی په څه نه څه طریقه باندې گرفتار کړي وو. نو راځئ چې دا ویډیو سټارټ کو. نمبر 8، د امریکې او د مکسیکو په بارډر باندې د کسټم والاو په یو پیکپ باندې هلته شک پیدا شو کله چې هغوی په دې پیکپ کې تازه تازه ویلډینګ ولیدو. کسٹم والا د دې پیکپ لاندې باندې تلاشي واغشته، خو ولې هغوی ته هیڅ هم په لاس ورنه راغسه د پاره چې هغوی د پیکپ ودرولې وو. اخر کار د ټریننګ یافته سپو په مدد سره هغوی د معلوماتو شو چې په دې پیکپ کې ډېره زیاته وسله او بارود موجود دي. د 100 غنټو د مسلسل محنت نه بس کسٹم والا ته د معلوماتو شو چې د پیکپ د ډرایور چې دی هغه د دې ډالې د پاسه جالی بله ډاله لګولې ده چې باغې کې بلا ډېر بارود، اسلحه او دین علاوه بلا ډېرې میگزینې او کارتوسې هم شاملې دي. نمبر 7، د امریکې په ایرپورټ باندې د ویتنام یو کس باوجود د دې چې د هغه پوره لاندې باندې تلاشي هم وشوه، هغې نه پس هم هغه کس ایرپورټ ته داخل شو، خو ده سره داسې ضرور څه وو چې د هغې په وجه باندې د کسټم اهلکارانو په ده باندې شک پیدا شو. کله چې په نیکسټ کاونټر باندې د دې کس او د ده د بیک تلاشي واغستې شي، نو دې کس په خپل پینډ کې د مختلفو قسمونو والا 13 قیمتي مرغۍ پټې کړې وې. دې کس د دې مرغو لپاره سپیشل پوچونه جوړ کړي وو او ژوندی پکې دغه مرغۍ د یو ملک نه بل ملک ته سمګل کولې. د دې مرغو قیمت خو په تایوان کې صرف او صرف $40 وو، خو ولې په امریکا کې دا یوه مرغۍ د $0 نه هم بره خرڅېدله. نمبر 6، آیفون همیشه دپاره د سمګلرانو دپاره ډېر زیات فیوریټ وي. د کسټم اهلکارانو په ایرپورټ کې د چینا یو جینۍ ونیوله. دا جینۍ چې کله را روانه وه، نو د دې وجود او د دې د لاسونو بالکل میچنګ نه برابرېدو. کله چې دا جینۍ په ایرپورټ کې را روانه وه، نو د کسټم والو دا یوه خبره نوټ کړه چې داسې معلومیږي چې د دې جینۍ د لاسونه او د دې د وجود خپل منځ کې بیخي میچنګ نه راځي، یعنې کې داسې معلومیږي چې دا لاسونه د دې خپل نه بلکې پردي دي. کله چې په ایرپورټ کې د دې جینۍ تلاشي واغستې شوه، نو دې جینۍ په خپل وجود پسې 102 آیفون تړلی وو او د دې د پاسې سکواش ټیپ لګولی وو او د سکواش ټیپ د پاسې ګرمې کپڑے راښکلې وې، حالانکه موسم هم ګرم وو او د یخنۍ موسم بیخي نه و. نمبر 5، په مکسیکو کې یو جینۍ د خپل بوائے فرینډ سره د ملاقات دپاره یو جیل ته سره د خپل بیګه رادن نه شي. په جیل کې د خپل بوائے فرینډ سره د ملاقات نه پس دا جینۍ را روانه وي د سینټر جیل مین ګیټ طرف ته، چې په دې کې د پولیس والو په دې باندې شک پیدا شو او هغه داسې چې دا جینۍ ډېره درنه درنه را روانه وه او دې سره چې کم بیګ وو، نو هغه هم داسې ډک ډک ښکارېدو. کله چې پولیس والو د دې جینۍ د بیګ تلاشي واغسته او دا بیګ یې کلو کو، نو په دې کې د دې جینۍ هغه بوائے فرینډ موجود وو او په ده باندې پوره 40 کاله سزا هم قتلې وه. نمبر 4، یو سړی د ناروې په ایرپورټ باندې د لینډینګ نه پس د کسټم او هر قسمه کلیرنس نه پس بالکل په حفاظت سره د ایرپورټ د ګیټ نه وتو والی، چې په دې کې اچانک د کسټم یو اهلکار په ده باندې شک پیدا شي. د کسټم اهلکار دا خبره محسوس کا چې د ده وجود غیر ارادي طور باندې رپیږي. چې کله د دې کس تلاشي واغسته، نو دې کس سره یې لس د مختلفو قسمونو ماران او دین علاوه 14 چمجورکې برآمد کې او دا هر څه د په خپل وجود پورې تړلی. نمبر 3، په برمنګم کې یو قیدی خپلو ملګرو ته جیل کې دننه د ډرګ وړو دپاره یو پلین جوړ کو. د دې کار دپاره هغه د جیل نه بهر د خپلو ملګرو مدد واغستو. د ده ملګرو به د ډرون په مدد سره دغه ډرګس د جیل دننه وړل او دا به په یو پړي پورې تړلی وو او یو مخصوص ځای کې به یو قیدی ولاړو او هغه وتې نه دا ریسیو کول. څو میاشتو پورې همدغه شان مسلسل دغه پریکټس شروع، خو ولې د جیل حکام دا بیخي د دې باره کې هیڅ قسمه خبر نه. یوه شپه اتفاقا په سی سی ټی وی فوټیج کې دغه ډرون په نظر باندې راغو چې هغې نه پس پولیس والو خپله کاروایي وکړه او دغه کسان یې گرفتار کړه. د ډرون په مدد سره چې سمګلارانو جیل ته کم ډرګ سپلای کړی وو، نو د هغې قیمت تقریبا د 10 لک پاونډ نه هم سیوا راتلو. نمبر 2، د دوبی په ایرپورټ کې د انډیا ښځې او خاوند د ماشومانو په پیمپر کې 8 کیلو د سونی بسکټ را روان کړي وو او دا انډیا ته را روان وو. دوی سره د سرو د بسکټ د دوبی په ایرپورټ کې ونیول او د دې قیمت تقریبا د 124 کروڑ نه هم سیوا راتلو. نمبر 1، پرشه کې سیګرټ ارزان وی، خو ولیدا په یو کې او په یو اس اے کې ډیر زیات ګران وی. په دې وجه باندې د رشیا د سمګلرانو سره د دینه بل غټه موکا نه و.
د یوکرين په بارډر باندې د کسٹم اهلکارانو دا خبر نوٹ کا چې موږ محسوسو چې د ډېر ورځونه ډېر په غټ تعداد سره د دې ځنه لرګي روان دي. د کسٹم اهلکارانو سو سو پیرا دغه لرګي چې خولې په ظاهري تور باندې هغوی ته دا صرف او صرف لرګي ښکارېده، خو ولې د جرم اخیر هم په دلګي کله چې هغوی دغلته کې لرګي ټرانسپورټ کول نو په دغه دوران کې یو لرګي باندې د کسٹم اهلکار شک پیدا شو چې په هغې کې سوري شوی و. کله چې د کسٹم اهلکارانو په هغې کې یو ونه کټ کا نو هغې کې دننه سمګلرانو 25,000 د سګرټو ډبي پټ کړي او دا ډبي د سمګلرانو ډېر په چالاکۍ سره بند کړي. ملګرو دا و زمانه نه نوې ویډیو کچر ستاسو خوښه شوي نو د خپلو ملګرو سره ضرور شامل کړئ.